أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. سورة النساء بنظم سفارة 114 نمبر آيات. لا خير في كثير من نجواهم. منافقين پیغمبر علیہ السلام تبرانی زده که دل آغوک که پتی پتی خبری بیکولی مشوره کو واس پده مشوره بانده بیده پیغمبر علیہ السلام وخزای کو. نو اللہ پاک آیاتون رو لیگل چه عام طور بانده دا خلق کم پتی پتی خبری کئی کم پتی مشوری کئی نو پده که خیر نشتا، ثواب پکی نشتا، برکت پکی نشتا. خپلو که چه کم مشوری کئی تدبیرونه کئی چه پا اغی که دا آخرت فکر نوی، پا خپل انجام بانده غور نوی، صرف دا دنیا دا یا سو روزو وقتی فیدو دا پار خبر تریوی نو دیکھے حس خیر نشتا. مخ کے فرمائی الا من امر بصدقت او معروف او اصلاح بین الناس. یعنی کم مشورو کے چه خیر کی دیشی دا خیر امید پکے دے نو آغا دا مشوری دے چه یو بلتا دا صدقے امرو کے ترغیب او چلے دا خیر خیرات یا دا یو نیک کار حکم او کے یا دا دو کسو پا منز کے اختلافات وی نو دا غوی پا منز کے دا صلح صلاحیت دا پارا مشوراو کی. نو پا دید دریو خبرو کی خیر شتا. یو حدیث مبارک کی راغلی دی چی دا انسان هر کلام هر خبر دا دا پارا دا ضرر ندک دا بغیر دا دینا چی دا دا پا خبرو کی دا اللہ ذکر وی یا امر بالمعروف وی یا نہی عن المنکر وی نو پا دے دریو خبرو کے ضرر نشتا کنی نورو خبرو کے ضرر دے. معروف مانا ہر اغکار چے پا شریعت کے خگن لیشی دیتا معروف وی یا اہل شرع دندار خلق پیجنی نو دا معروف. دا دے پا مقابلہ کے منکر دے منکر ہر اغکار توی
کہ پا شریعت کے ناپسندیدہ ناخوخا او اہل شرع دندار و خلقو تا ناشناخ کاری ناکار کار ناشناخ کاری. امر بالمعروف هر دنیکه کار نو هر دنیکه کار کې د مظلوم امداد کول حاجتمند ته قرض ور کول یا د چانه لار خطا شوی دا نو اغوی ته لار خودنه دا ټول دنیکه کارونه دي. نو دا خیر خیرات او صدقه او دا خلق و پا منز که جوڑا کول اصلاح بین الناس دام دنے کے پدے کارونو کے داخل لی. خو پا دی دے کے تخصیص و شو خاص طور باننے دا دو خبر ذکر شوی امر بصدقت او اصلاح بین الناس دا پدے معروف کے دوبارہ تخصیص سرا ذکر شو کنی دا معروف پا حکم کے دا زان لشامل لی دا دیتو سیزنو زان لجدا ذکر کولو کے اشارت دیتا دا چی دا دی نفع متعدی دا خیر خیرات چکے نو دا دی نفع بل ترسی گی متعدی کی گی یو بندہ اولگی گی بل خیر خیرات ور کی نو بلتے خیر رسو. او دا اللہ دا مخلوق پا خدمت کی دا صدقہ دیکھے جلب منفعت تے یعنی دا اللہ مخلوق تا فیدہ رسول او پا دے اصلاح بین الناس دا خلق پا منز کے جوڑا کول پا دے کے دفع دا مزرت تے دا خلق نقصان دفع کول لی چی دا تو کس یو بل سر روانوی یو بل تا نقصان و تکلیف رسی غم و تا رسی نو چی سوک ور لجوڑو کی نو دا خلق دا ضرر نبچ کلل نو صدقہ دے کے نفر آسانی دا او اصلاح بین الناس کی دا اللہ مخلوق دا نقصان نہ بچ کول لی. دا صدقہ بیا لفظ دا صدقی عام دے پدے کے زکاتم راضی او صدقات واجبم پکی راضی او نفلی صدقاتم پکی راضی او دا صلح دا دو کس پا منس کے دا دو کسو غم لرے کول خفکان لرے کول صلح را وستل دا دے بارہ کے پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی او دا سے کار دا تنخے ما چی دا غی درجا دا روجونا دا منزنا او دا صدقینا دا طولنا افضل را دا سے کار دا تنخے ما چی دا منزنا دا روجینا او دا صدقینا افضلی. صحابہ کرام عرضو کہ خام خالا تو خیا پیغمبر علیہ السلام او فرمائل کہ دغا کار اصلاح ذات البین یعنی دا دو کسانو پا منز کی صلح کول دا غوی خفکان چی پیدا شوی دا لرکول دا پار صلح کول فساد ختمول. مخ کے پیغمبر علیہ السلام فرمائی فساد ذات البین ہی الحالقتو دا دو کسانو منز کے فساد و خفکان ہی الحالقتو دا خریون کی را دا دو منز کے جگڑا دا نو دا جگڑا خریل کی خریل والا شیلے. مخ کے فرمائی جگڑا سردر لنخری ویختر نخری بلکہ دا انسان دین خری دو کسا چی یو بل سرا پا جگڑوی نو یو بل تا نقصان رسول پا دی که اڑو گناہ گنینا
یو بند لگی بل وجنی نو دا سے وجنی لکا چا ثواب پکے گنی نو دیکھ اڈو گناہ گنی نا نو دا مسلمان وجل حرام او چا دی حلال او گنی نو دیکھ کافر شو او کافر با ہمیشہ دوزخ کے پروت نو دا دو قسم منز کے اختلافات دین خری سڑی کفر ترسی مخ کے آیات مبارک کے اشارہ دا جدا نیکی صدقہ امر بالمعروف اصلاح بین الناس دا بکل معتبر وی قبلی گی با وی کل چی دا اخلاص سروی دا اللہ دا رضا دا پاری نو دیکھے دے ثواب دے او کخپل نفسانی غرزو نا دے پکیو نو بیا دے پکی ثواب نشتا الٹا دا گیرے دو امکان پکی رے ومن یفعل ذالک ابتغاء مرضات اللہ آغا چاچے دا خلقو دا جوڑے او دا صدقے او امر بالمعروف کو دا پارا دا طلب کولو دا رضا دا اللہ فسوف نعطیه اجرا عظیما اللہ بولا اجر عظیم ورکی لا خیر فی کثیر من نجواهم نشتر خیر پڑیرو پٹو پٹو مشورو دا دیکے الا من امر بصدقه مگر دا اغا چا پا مشوره کی خیر دے امر بصدقه جے امر اوک دا صدقه و دا خیر خیرات او معروف یا دا یو نیک کار دا پارے مشوره اوکللا او اصلاح بین الناس یا دا خلق پا منس کی دا اصلاح دا پارے مشورہ اکڑلا تدے تعلیم ورکو ترغیب ورکو دا سے پٹ مشورے کول تدبیرون کول تدے خلقو تبدا خیر خیرات سنگ ورکلی شی مالدار بسنگ صدق ورکی دے غریب تب سنگ صدق ورسی گی تدا غریب پا سپکم نشی رسوان نشی دے فلانی تب سنگ ترغیب ورکو چی دیم دا خیر کارو نو کی نو دے پٹو مشورو کے خیر شتا لا خیر فی کثیر من نجواہم نشتر خیر فی کثیر من نجواہم پا دیرو اکثر و مشورو ددوی کے الا من امر بصدقت مگر اغسو چی امر او کی حکمو کی بصدقت دا صدقے کولو کہ صدقے دا پارا پٹ مشوریو شی دیکھ خیر دے یا صدقہ کینو پٹ او کی چی چالے ور کینو دے پہ اون شرمی گی یا یو ناواقفتا غلط فهمی ورنشی او معروف امر بصدقت کہ صدقی دا پارا امرو کی او معروف یاد نیکی دا کار دا پارا مشورو کی او اصلاح بین الناس یاد خلق پا منس کے صلحو کی نہ خلق و پمنس کے صلح کول دا پارا کہ دا سے خبر او کی جے پظاہرہ اگر دا روخ کاری او حقیقت کی رشتی آوی دیتا توریہ وی نہ پدے کے سگناہ نشترے جے دا دو کسو کور جوڑے گی نہ پاگے کے دا سے معمولی گندے دا روغ چے بلتا پہ نقصان نہیں اجازت پا کشتا خوچی دا دو کسانو پہ کور جوڑ کر خود دریم تا پا کے نقصانو نرسے
او دا به دروغ نه وي دا به توریه وي. توریه دې ته وایي چې د یوې خبرې دوه مطلبه وي، یو قریب او یو بعید. نو چې متکلم دا خبره وکړي نو مخاطب ته نه هغه قریب مطلب اخلي او دا متکلم ته نه بعید مطلب واخلي نو خبره وي رښتیا. دا دروغ نه دی، دې ته توریه وایي. نو د دوو کسو منځ کې داسې خبره کې وکړي نو دې کې خیر دی. قاسم نانوتی رحمت الله علیه د دیوبند بانی دی، د انګریز خلاف تحریک یې چلو، ورنټ ورپسې وتلیو. نو یو سپی ورپسې راغلیو خو هغه پېژندنه نو پخپله د قاسم نانوتی رحمت الله علیه نه تپوس وکړ، وایي دا قاسم نانوتی به کوم ځای کې وي؟ اوس که دی وتهی چې زیم خو نیشي او که وتهی چې نه پېژنم نو دروغ دی، نو دا خو عالم دی دروغ نه وایي. نو چې په کوم ځای ولاړو نو یو دوه قدمه دې خوا شو هغې ځای ته اشاره وکړه، وایي لږ ساعت مخکې دغلته وو. نو چې داسې اشاره وکړه نه هغه سپی وې جوړ دا مخامخ چې کومه کوڅه ده دې ته اشاره وکړه، جوړ ور منډه کړه چې دغې کوڅه کې بهی، نو پسې لاړه او دې ته نه دی بل اړخته شت والې لاړه. نو دا اوس دروغ نه دي. که څوک وایي چې دروغ یې ورته وایي نو دا دروغ نه دي، هغه رښتیا خبره که چې لږ ساعت مخکې دقلته وو او هغې کوڅې طرف ته اشاره وکړه، دې ته توریه وایي. نو د دوه کسو په منځ کې اختلاف دی، جوړه نه کیږي. د دوی په دې طبیعتونو کې یو پوټې تیزی ده، نو دا یو کس چې تېزه خبره کوي نو که د هغې بل واقعي تېزه خبره دی ورته را ورسېدله نه به خفه شي او نور به هم تیز شي چې جوړه نه کوم. نو د هغه د طرف نه یو پوټې نرمه خبره وکړه، لکه هغه خو ستا نوم په بده نه اخلي، هغه خو ستا په باره کې ډېرې ښېښې خبرې کولې چې دا دې ورته وایي، نو د ده دا زړه نرم شو. نو بیا دې هم لږه ښه خبره وکړي، نو چې دې لږه ښه خبره وکړي د ده دا لږه خبره هغه ته ډېره ښه انداز کې پیش کا، هغه بل سړی په خپله ټیک شي. لکه دې یو ته وایي چې هغه خو وایي چې دا خو زما رور دی، خو بس د شیطان دې مخ تور شي، شیطاني کار و داسې یو پوټې ستغې ستغې خبره ده. که نه ته مې ډېر را نږدې دی، نو مسلمان خو د مسلمان ورته نږدې دی، دشمن خو نه دی. نو چې ده ته دې وایي چې هغه وایي زما دې وایي چې زما رور دی، ورته مې نږدې دی، د ده زړه به نرم شي. او که ته ورته وایي چې هغه خو وایي چې ولمې ښه، نو دې وایي دی به را نه مخکې کېږي څه زه به پې مخکې شم. نو دا خبره به نه کوې که هغه ویلي وي چې علما، نو دا مه وایه، نرمه خبره وکړه. مکې مکرمې کې یو حاجي صاحب مخکې تللی او بل حاجي صاحب وروسته راغی. نو یو حاجي صاحب ما ولیده نو دا وروستې چې راغی مې هغه فلاني حاجي صاحب خو هم راغلی دی مونږ سره دی، وایي نوم یې را ته ماله. مې داسې مه وایه حاجي صاحب، دا خو ته مکې ته راغلی بیت الله خوا ته او هغه خو ستا په حق کې ښې خبرې کوي. وایي ښه، بس زړه لږ نرم شو. بیا وایي زما سلام ورته وایي، یا یو بل سره نه کېدله، یا وایي سلام مې ورته وایي. هغه بل ته چې مخامخ شو نو هغه ته مې فلانی حاجي صاحب راغلی، هغه خو وایي چې زما سلام. وایي چېله دې راوستنه؟ مې ورته مې وایي خو وایي چې نن نه راځم. وایي ښه چې ویوینې ګورې بیا خامخا راوله. نو په دې دوو خبرو د هغوی د کلي کې روانه او په مکه کې هسې بې څه جوړه شوله. لږه لږه خبره په دې د هغوی یو بل سره طبیعت ښه شو، اوس یې ښه جوړه ده. نو اصلاح بین الناس کې داسې معمولي غوندې خبره که دروغجنه غوندې وي خو ډېره دروغ نه چې پکې بل ته نقصان وي، نو د دې ده ته اجازت دې وکړه او دې ته به توریه وایي. لا خیر فی کثیر من نجواهم، نشتر خیر په ډېرو پټو پټو مشورو کې، الا من امر بصدقه، مگر هغه څوک چې امر وکړي د نیکې
امر بصدقتن دا صدقه او دا خیر خیرات امرو کی او معروف یا دا یو نیک کار او اصلاح بین الناس یا دا خلق پا منس که دا صلح صلاحیت خبرو کی ترغیب او چلی ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله اغا چاچ دا کار اوک دا نیکی دا کارون اوکرل ابتغاء مرضات الله دا پار دا طلب کولو دا رضا من دے دا اللہ فسوف نؤتیه اجرا عظیما پس زردے چه منگ باورکو دتا اجرا عظیما دیر لوی اجر ومن یشاقق الرسولا اغا چاچ مخالفتو که دا پیغمبر علیہ السلام من بعد ما تبین له الهدى رستو دا دینا چه دا تخکار شوی دا هدایت لار دا هدایت و تخکار شوی دا و یتبع غیر سبیل المؤمنین او دا طلب کرلا غیر دا مؤمنانو دا لارینا غیر بلا لار دا مؤمنانو دا لارینا غیر بلا لار طلب کرلا نولیه ما تولا من بوالو دلرا ما اغ طرف تا تولا چه دیور اولی دلی و نسلیه جهنم من بداخل کو دلرا جهنم تا و ساعت مصیرا او دیر بدزه دورت لو دا دلی و من یشاقق الرسول اغا چاچ مخالفتو که دا پیغمبر علیہ السلام من بعد ما تبین له الهدى رستو دا دینا چه دا تواضح شخ کارشولا لار دا هدایت مخالفت دا پیغمبر علیہ السلام پا دے باندے دا جہنم داخلی دل دی جرم عظیم دے دا جهنم دا داخلی دو سبب دی سشی مخالفت دا رسول مخالفت دا رسول کفر دی وبال عظیم دی او دویم خبر دی آیات ندا معلومی گی چه پا کم کار دا تمام مسلمانانو اتفاق وی او دا غا اتفاقی شی سوک پریگ دی و دا غی خلاف بللار اختیار کی نو پا دی بانیم جہنم تا بے اللہ داخل کی نو دینا معلومی گی چی دا دی امت اجماع او اتفاق دا حجت او دلیل لے یعنی سنگا چی دا قرآن او دا حدیث پا بیان بانے احکام معلومی گی او عمل پی واجبی گی دا قشانتے دا امت پا اتفاق چی کم سیز معلوم وی پا غیق عمل کول واجب او دا غی مخالفت کول عظیم گناہ دا لکا پیغمبر علیہ السلام فرمائی ید اللہ علی الجماعت لاس دا قدرت دا اللہ امداد دا اللہ دا جماعت سر دے من شذ شذ فی النار سوک چھ دا مسلمانانو دا ڈلی نجدا شو نو دے با جدا کلیشی پا جہنم کے امام شافی رحمت اللہ علیہ نے چاہتا پوس کرے دے چھ اجماع امت دا حجت او دلیل لے دے دا پارا قرآن کی دلیل شتا وے آو نو دری روزے قرآن شریف مسلسل تلاوت کو او پا ہر آیات کے سوچ فکر کو چھ اجماع الامت دا پارا پا قرآن کی دلیل دا کمی روڑم نو ہر روز بے پروس کے دری زل قرآن شریف ختمو او دا شپی بے دری زل قرآن شریف ختمو نو دا شواروس کے شپک ختم نو پا دری روز کے اتلس ختم اکرل او پا دی آیات بانے اتفاق دا ذہن راگے چھ بس امدہ آیات تی چھ دا دا اجماع الامت پر دلیل لے دا عالمانو پا مخ کے پیش کو وی اجماع الامت دا پارا دا دلیل لی کہ دا امت دا اجماع نا خلاف سوک کار کئی
دي دوزخي دي. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله بشك الله پاك لا يغفر بخننكي أن يشرك به جدا الله سر شريك اغرزو لشي ويغفر ما دون ذلك او بخنكي ددين كم كم لمن اغشات يشاءو جدا الله خوخشي جدا الله خوخشي نو دا شرك نكم بخن با الله اوكي او شرك اڑو بخنا. ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. دا سورة نساء پا اول کم دا آیات راغ لده او دے دے کہ ہم آیات راغے فرق پکداری جدا اغذ خاتمہ بانی ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما او دے دے کہ وی فقد ضل ضلالا بعيدا. مخ کے آیات یو شانتی دی او پا اخر دا دوارو کے دقا لک فرق دی. وجد فرق دا تفسیر عالمانو دا سکڑی دا چیرون بنی آیات کے مخاطب براہ راس یہودیانو جاگوی تا دا تورات پا ذریعہ بانے دا توحید یعنی دا اللہ دا یووالی حق کیدل او دا شرک باطل کیدل و تمعلومو او دا و تمعلومو زمانگ پیغمبر علیہ السلام پا حق پیغمبر دی دا دے باوجود شرک کے مبتلاو لکه چاگوی پا خپل عمل دا خبر اخکار کرے وا چی دا دا تورات تعلیم دی او دا سراسر دروغو بہتانو نو ذکر آخر کی ویل فقد افترا اثما عظیما دیر لوی گناہ اتردا. او دے دویم آیات کے مخاطب براہ راس مشرکین مکہ دی چاگوی تا دا مخ کنا کتاب نور آگلے پیغمبر و تنور آغلے خود توحید عقلی دلائل و تا بالکل واضح معلومو او دا خپل لاسا بے بوت جوڑ کو او اغیط بے خدیوی نو یو ادنا معمولی عقل والتا هم دا خبر لغوا او بے فیدیخ کاری نو دیده که فقد ظل ظلالا بعیده زکووی چاچ شرک اوک دی چرم خدای نبخی همیشه با دوزخ که پروتی. نو پده ده که سوال داره چی یو بنده 50 پیتو 80 کال کفر اوک نو دل چه خدای صدا پا جهنم که ورکی خدا غا 50 پیتو 80 کال ده دوزخ که واچی نو همیشه ده پاره ولی دوزخ که اچی دا زیاده نره چه او سلی سل کالا شرک و کفر و که نو دا سل و کالا نزیاده چه بیاولا صداور که نو دا خو زیاده اخکاری نو دا دی خبر جواب داره چه دا زیاده نره دی کافر چه سل کالا عمرو نو دا پا دی سل کالا که دا شرک جائز گنه او دوی کمالا نختمی دون که جند را کریشی دا غنخط میجنن که جنبازا ام پا دی طریقه تیروم کم شرک او کفر کی چه تیر که نو دا قیامت نا پس چه کم جن دی اغنخط میدون که دی نو دا دنیا نخط میدون که جنبا دا پا شرک کی تیرو نو دا آخرت نخط میدون که جنبا پا دوزخ کی تیر شی دا دا عمل دائمی و پا دنیا کی نو داغی سزا با دائمی وی پا آخرت کے نو دیکھ زیادی نشتا ظلم نشتا.
شرک بیا دری قسمه دی د شرک دری قسمونه دی د ظلم یو قسم داره چې هغه الله بالکل نبخی ان الشرک لظلم عظیم ظلم دری قسمه دی نو یو ظلم داره چې الله بالکل نبخی دویم قسم ظلم داره چې داغه بخنه کیدی شي او دریم قسم ظلم داغه چې بدله نی اغشته شوی معافی نکیږي نړم باندې قسم ظلم شرک دی چې دا الله سره څوک شریک کړی وي دویم قسم ظلم حقوق الله کې کمی کولی او دریم قسم ظلم حقوق العباد کې خلاف ورزی کولی رومانی ظلم د الله سره شریکول د دې بخنه نه کیږي دویم ظلم چې بخنه ممکن نه ده هغه دا چې د الله حقونه والی الله مهربانه شي بنده نه دي چې ستومانه شي او به بخي او دریم ظلم چې د بنده حق چا وهلی الله یې هغه پورې نه بخي تر څو چې بنده بخنه نه کړي شرک چه ده نو ده حقیقت سره ده الله نه سوا یو مخلوق پا عبادت کی یا پا محبت کی یا پا تعظیم کی ده الله سره شریکول ده الله برابر گنل ده تا شرک وی ده الله نه غیر بلب سوکو پا عبادت کی ده الله برابر گنل شرک یا پا محبت کی دا اللہ برابر گنل دا شرک یا پا عظمت کی دا اللہ برابر گنل دا شرک دی مشرکان دا قیامت پر سوئی دا وی قول اللہ ذکر کرے دے قرآن کی تَاللَّهِ إِن كُنَّا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اِذْ نُسَوِّيكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ کافران وی تَاللَّهِ اِذَا مَنگ دے پا اللہ قسم وی اِن كُنَّا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ بے شک منگ کارا گمراہے کیو اِذْ نُسَوِّيكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ بُتانو وغیرہ تا وی اِذْ نُسَوِّيكُمْ پکم وقت کے چھ منگ تاسو برابر اولے بے رب العالمین در رب العالمین سرا وی دا مشرکانو دا عقیدہ نوا چھ دا منگ پک پلاس بود جوڑ کرے دے نو دے دا دے ٹول جہال خالق دے دا زمکہ و دا اسمان مالک دے دے عقیدہ نوا بلکہ دا نورو غلط فہمو پا وجہ باننے پا عبادت کے پا محبت کے او پا تعظیم کے دا اللہ برابر گنل او دقت شرک وی او دا دی شرک پا وجہ باننے دوزخ تا رسید لی نو دینا معلومی گی چې دا اللہ خاص صفتنا خالق رازق قادر مطلق عالم الغیب والشهاده وغیرہ دے کے بل مخلوق دا اللہ برابر گنل دے تا شرک وی بل سوک خالق نشتا یو خالق رے اللہ بل سوک رازق ندے یو اللہ رازق رے قادر مطلق بل سوک نشتا یو اللہ عالم الغیب والشهاده بل سوک نیو اللہ اس کا تو بل سوکم دا گنے جو بل سوک خالق رے بل رازق رے بل قادر مطلق رے بل عالم الغیب والشہادہ نو دا شرک رے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہی بے شک اللہ پاک بخنہ نہ کئی
ان الله لا يغفر بشك الله بخننا كي ان يشرك به جشريك اغرزول شيء الله سرا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء او بخنك اي الله پاک ما دون ذلك ده شرك نکم لمن اغچاتا يشاء او چه ده الله کو خشی ده شرك نکم گنا چه الله او غالي نو معاف بكي ومن يشرك بالله اغسو چه ده الله سر شرك ولكي فقد ضل ضلالا بعيدا فتحقيق سر گمراه شو ده ضل گمراه شو ضلالا بعيدا پر لره گمراه سر ده حق نه دیر لره پریوتو چه ده الله مقابله که دویم معبود جوڑ که ده شیطان تابداری اکرلا ده الله ده رحمت نیزان بے پرواو گرن نو ده حق نه دیر لره پریوتو ده الله ده رحمت نه لره پریوتو اوز ده ده مغفرت مستحق نشی جوڑی ری إن يدعون من دونه إلا إناثا دوی نرا بلي دا مشرکان نرا بلي من دونه دا الله نغير إلا إناثا مگر مؤنث وإن يدعون إلا شيطانا مريدا دوی نرا بلي مگر شيطان سركش لعنه الله كافران دی چې د کمو بوتانو عبادت کو نو دا د زنانو په شکلو او نمونه هم د زنانو چې کم معبودانو د دوی نو نمونه د زنانو او شکل هم د زنانو لکه عزا لات منات نائلا نمونه ام ده زنانو دی او شکلونه ام ده زنانو نو حقیقت که ده مشرکان ده شیطان سرکش عبادت کی دو ککڑی دی او پا دی بوتانو عبادت شیطان خوشا لیگی نو دی دلالم بعیدا ده حق ندیر نیر پراتی دی إن يدعون من دونه دوی نرا بلي من دونه غير دا اللانا إلا إناثا مگر زنا نرا بلي لات منات وغيرا شكلنا دا زنانو نمونا دا زنانو وإن يدعون إلا شيطانا مريدا أو دوی نرا بلي آواز نكي إلا شيطانا مريدا مگر شیطان سرکش رابلی لعنه الله اغا شیطان چه پاغد اللہ لعنت دے وقال لأتخذن من عبادك نصیبا مفروضا وقال شیطان وائی لأتخذن من عبادك خام خابز انی سمستا پدی بندیانو کے نصیبا مفروضا مقرر حصا کم وقتی چه اللہ شیطان دا خپل دربار نا اشڑ آدم علیہ السلام تے سجده و نکڑلا نو دے دا دربار نا اشڑ لیشو نو دے وی ویزا خو تباہ و برباد شما خوستا دا بندیان چه دا دوی پا وجز اورٹ لیشنم نو پا دے که یو خاص مقدار با زمان مرگری وی زبے گمراہ کما او جہنم تبے بو زمان نا اللہ و تیز ما خاص بندیانو بانستا وست نرسیگی آدھا کم چستا مرگڑی نستا سرب جہنم توا چم دوزخ بطی لکم وقال لأتخذن من عبادك ویل شیطان زب خامقا اونی سمستا پدی بندیانو کی نصیبا مفروضا یوم قرر حصا ولأضلنهم خامقا بزدوی گمراہ کما لاربط خطا کما د دنیا د خواہشات پورا کولو
شوق به ولړه کې پیدا کم او قیامت به تینه ایر کما حساب کتاب به تینه ایر کما ولأضلنهم خام خواب زد دوی گمراه کما ولأمنینهم خام خواب دوی تا امیدون ورواچو ما دا دنیا امیدون بوتا پا دیزلک ورواچو دا راتلون کی روز پتن لگی چه سباب بایم او کبن نیم نہ د شلو کالو د سلو کالو مخ کے منصوبے والے جوڑے تاشتکین دے یو سڑی نمو تاشتکین ویغا د سلو کالو دا پارا ازمک ایجارا واغشتا خو تاشتکین بڑا سڑیو کلشپ نہ بل یو کسو اگر اعلان ہو کہ یو ضروری اعلان ہو رہے اسرائیل علیہ السلام وفات شوی دی خلقوت داس ہوئے فرشتے خو دا قیامت نمخ کے لامری نا اسرائیل علیہ السلام بدا تمام مخلوق ساوالی آخر کے بیا وفات کی گی تو سنگے چی اسرائیل علیہ السلام وفات شوی وے گورے نا تاشتکین پخپل دا سلو کالو نا اوڑے دلی ری بڑا کر شپ دے او دا سلو کالو دا پار ازمک ایجارہ واغشتا وے کتا تا پتہ نوے دا چی اسرائیل وفاسی دا بدا کار نو کرے او تا پتہ لگی چی اسرائیل مرد ما نو اجنی نا دا سلو کالو دا پار راتلون کے سلو کالو دا پار چی خپل دا سل کالو عمر دے نا دے نا پس تا با سل کالی نا دا دمر امیدو نا دا سامان سو برس کی پلکی خبر نہیں دا سلو کالو راتلن کے سامان تیارے پلکی خبر نہیں دا راتلن کے سکنڈن پتم نے لگی گی بندر روغ جوڑوی اور ناگا نا اعلانوشی ہارٹ اٹیک وطوشو وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ شیطان ویزبدوی تا آرزوگان امیدن ورواچم وَلَآمُرَنَّهُمْ خام خواب زدوی تا امر کوم خود نبوت کوما فلا یبت کن آذان الانعام ندی بسیری کئی غوگونا دا چار پایانو دا بوت پا نمبان دے دا یو چار پای غوگ بسیری کی وی دا چار پای میں دا فلانی بوت پا نمبان لے دے دا فلانی بوت پا نمبان پری خود لے دے جوڑ کرے اللہ دے او پری دا خود دا غیر اللہ پا نمبان لے وی دا کافرانو دا طریقہ وا چه دا غوا یا دا گڑ چیلے یا دا اوخ بچے با پیدا شو نو دا بت پا نمبانے بے وقف کو او غوک کے بے والا چیر واچو یا غوک کے بے والا سنشان ور واچو نو دا دا بت پا نمبانے وقف کول دا دا شیطان خبر واو فلا یوبت کن آذان الانعامی نہ دے بخام خاصی رکئی وگن د چار پیانو ولا آمرنہم او زبدوی تا امر کوما فلا یغیرن خلق اللہ نہ دے ب تغیر را ولی پ مخلوق دا اللہ کے شکل ب بدلئی فلا یغیرن خلق اللہ دا اللہ پیدا کرے شوی شکل دا ب بدل کی اللہ ورکر شکل دا سڑو دے سڑے دا زان نخض جوڑے کی اجلاشی نو دا اجلاگانو کار تغییر فی خلق اللہ دے یا دا خالون لگول اللہ در لعوار سرمن جوڑا کرے دا نخنی خانے پکی نشتا نو تا پاکستن تم بے رانج پکی اچے خالون پکی جوڑے نو دام تغییر فی خلق اللہ دے خالون ملگوا پتندی پننگی پذنہ پا اورے دا خالو نمالا گوا یا دا ماشومانو سٹوکے پرے خودل یا دا غیر اللہ پنم بانے نم کے خودل یا سالی لخود اخکولی گیرہ ورکر دا ویخا دا منڈا ویستلا
دام تغیر فی خلق اللہ رے جی گرا اللہ درک للا نو تے ولی اوباسے وی گرا خریل دام پدے تغیر کے داخل لے یو مادرون سڑیو اغیوی گرا قرست راغلے پیدائشی شے ندے ندے خریل پکار دی لکه دا پیدایش پا وقت کی دا انسان گیره نوی دا رست پیدا کیگی رست چه یوزیاتی شه پیدایشی دا غی استل پا کار دی دا مونده استل غواری وی بل کس وطوی که خبر داسی لکه دا تچه که نو پا ابتدا کستا یو غاخم نو دا طول غاخونه در نه استل غواری ابتدا که غاخونه خونو تا چه دنیا ترال غاخ دی نو دا خو بیا رست شوی دی نو چه توی رست کمشی کیگی ناغا استل غواری دا غاخونه رست شی دا مباسا نو گیرا دا دا نارینه دا پارا حسن دے او اللہ ولور کرے دے دا اللہ دا حسن دے زائے کینا دا مسلمانانو پا تاریخ کے دا پیغمبر علیہ السلام زمانے نوالا 1857 عیسوی کال پورے دا مسلمانانو پا تاریخ کے یو مسلمانم گیرا ندخرے لے 1857 عیسوی کال پورے پا ٹول دنیا کی یو مسلمان ہم گیرہ نہ دخرے لے مشرکانو بخرے لے و مسلمان گیرہ نہ خرے لے و پا 1857 عیسوی کال کے پا ہندوستان کے مسلمانانو جنگ ازادی اکللا انگریزانو والا غدر نم کے خود آداغین پس دا انگریزانو مکمل قبضہ پا ہندوستان بانے را لرا او بیا دا خلق انگریزانو تدا سے چوکرے چوکرے کے دل ورمخ کے دل وطا چی زمستا پا مذہب موزد ستا تابدار او زمستا پا شان ناغیب گیری خریل نو دی مسلمانان و سر گیری خریل شورو پر ومن یتخذ الشیطان ولیم من دون اللہ اگا چاچی اون و شیطان لرا پا دوستے بانے وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا اغا چاچی اونو شیطان پا دوستے من دون اللہ بغیر دا اللہ نا فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا پا تحقیق سر دا بند تاوانی شو پا خکار تاوانی کے دو سر یعدهم و یمنیهم دا شیطان وعدے کئی دے دے خلق سرا و یمنیهم دی تا امیدو نور اچائی و ما یعدهم الشیطان الا غرورا وعدہ نکی دا دوی سرا شیطان مگر دا دوکے و دا فریب اولائک دا کسان مأواهم جہنم دا دی ٹکانا جہنم دے ولا یجدون عنها محیطا دیبا نبیا مومی دا جہنمنا دا تیخت زی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز و یا غفار برحمتک یا ارحم الراحمین